السلام علیکم دوستانو نن ورځ تاسو ته یو داسې د پروګرام کولو ژبه چې اوس په ټوله نړۍ کې ترې استفاده کیږي در وپېژنم چې هغه د پیتان ژبه ده. دا یو ډیره اسانه او ساده ژبه ده په ځانګړي ډول هغه کسانو ته چې د ډیټا ساینس او ماشین لرنګ یا د ماشینونو یا روبوټونو د زده کړې ډیر مینوال دي. ډیره ضروري ژبه ده. د نورو پروګرام کولو ژبو څخه یې کوډ هم ډیر کم دی. مثلا که چیرته تاسو په جاوا کې د یو بټن لپاره اووه لینه کوډ کوئ نو په دې ژبه کې به ورته درې لینه کوډ کوئ. هغه کسان چې د پروګرام کولو کنسپټ یا مفهوم ورسره وي نو د دې ژبې زده کول ورته ډیر اسانه دي. له دې ژبې څخه زیاتره په ډیټا ساینس او ماشین لرننګ کې ډیر استفاده کیږي. ماشین لرننګ یعنې په روباټونو کې هغه روباټونه چې خپل سری وي خپل زده کړه کوي هغه روباټونو کې ډیره زیاته استفاده ورځنې کیږي. نو مننه کوم چې موږ ته وخت راکړ. په بله ویډیو کې به زه تاسو ته د پایتان لنډ تاریخ هم بیان کوم. السلام علیکم.